د پیغام ټي وي ناظرینو نن مر سره مر ګران میلما ډاکټر عبدالرحمن شاه صاحب دی هغه سب مر د عقیدې په باره کې ډیر اهم سوالونه دي هغه به ورسو کو نو راځي چې د دې حلقه شروع کو هغه اول سوال دا دی چې شیخ صاحب د دین اسلام کې کوم رګورو د توحید ډیر زیات اهمیت راغلی دی حتی پر نور اعمال باندې هم توحید مقدم دی نو د دې وجه څه ده اولا توحید چې دی دا په دې بشریت کې الله پاک انسانان په دې باندې مفتور کړی دی په دې باندې پیدا کړی دی مخکې د دینه چې انسانان د شرک طرف ته لاړ شي د گمراهی طرف ته لاړ شي الله پاک دغه په فطرت کې توحید یې خو قران کریم کې راځي واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم الست بربكم قالوا بلى الله رب العالمين چې کله انسانان پیدا کول نو هغه د پیدایش نه مخکې د ادم علی السلام د ولینا راویستل او هغه ته خپل توحید وخود او هغه په دې باندې غوا کړ چې ته زمونږ غربي نو په دغه توحید باندې الله پاک انسانان پیدا کړ بیا په بل آیات کې الله پاک وايي فطره الله التي فطر الناس عليها دا توحید فطرت ته الله پاک د مخلوقات په دې باندې پیدا کړی دي قرنا لسه دای چې د انسانان په دغه توحید باندې وو د ادم علی السلام د وخنه د نوح علی السلام تر وخته پورې بیا د هغې نه وروسته انحراف راغی خلک په شرک واقع شو نو بیا الله پاک نوح علی السلام راولېږو او هغې خپله دعوه دا وه چې ان اعبدوا الله ما لکم من اله غیره همدارنګه د نوح علی السلام نه وروسته چې څومره رسول راغلي دي څومره انبیا راغلي دي د هغې دعوه همدا وه چې ان اعبدوا الله ما لکم من اله غیره تاسو صرف د الله بندگی وکي ستاسو د الله نما سوا بل معبود نشته دی اخري پیغمبر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله راولېږل شو نو تقریبا هغې شروع په توحید باندې وکړه او دیارلس کال یې په دې کې ولګول او بیا به چې کله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خپل استازي لېږل امتونو ته نو هغې ته به دا وصیت کوو چې تاسو په توحید باندې شروع وکي کله چې معاذ رضي الله تعالى عنه هي من تليقون واغيته ويلي فليكن أول ما تدعوهم إليه الشهادة أن لا إله إلا الله ناغته دا دعوة وركو شتب توحيد باند شروكي هم دارنگا توحيد زكا فبلش باند مقدم دي شدا فتعلم أو تعليم كي أولاني شي دي دا أولاني واجب دي مكلف باندي بايد سره شروع توحيد باندي وكي زكا شدا أساس دي همدارنګ توحید زکه مقدم دی په بل عمل باندې چې په قبر کې اولنې تفوس د توحید کېږي من ربک ستا رب څوک دی ستا معبود څوک تا د چا عبادت کوو همدارنګ توحید زکه مقدم دی په نور اعمال باندې چې قیامت په ورځ باندې اعمال سره اعمالو کې محاسبه او مجازات د توحید باندې مبني دي کې وسړی موحد نه وي او هر څومره ځان ستړی کړی وي هر څومره عبادتونه کړی وي دا ټول چې دی برباد دي دا دغه نه قبول نه دي او که یو سړی موحد وي او هغه هر څومره ګناهونه کړي وي نو اول خدا دی چې الله رب العالمین به په خپل رحمت او فضل سره وبخي او کوي نه بخه نو د خپل ګناهونو مطابق به ورته سزا ورکي او بیا به د هغه سه مستقر او مسیر چې د جنت وي نو دا مختصر یو څو فضایل دي توحید او یو څو وجوهات دي چې په دې باندې موږ ته دا واضحه کیږي چې توحید ولې په نورو اعمالو باندې مقدم دی شیخ محترم لکه څنګه چې الله رب العزت په خپل کتاب مجید کې فرمایي ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها دا الله رب العزت ډیر پاک نمونه او پاک صفات لري چې هغه په کتاب او سنت کې ثابت دي یو مسلمان ته او بیا خاص کر اهل سنت والجماعت ته د دې باره کې د اسماء او صفات کې کم عقیده لرل ضروری دي او باید د کم عقیده ولري جزاک الله خیرا دا خو ډیر مهم تفوس دی زکه چې د الله رب العالمین معرفت او پیژندل دا په موږ تاسو باندې فرض او واجب دي او الله رب العالمین به موږ داغه په خیسته نومونو او په ښکلي صفتونو باندې پیژنو په قران کریم کې او په احادیثو کې الله رب العالمین او رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر صفات ذکر کړي دي الله پاک هغه صفات چې دي
مختلف صفات تي كفعلي صفات تي كذاتي صفات تي نو د مسلمانانو باندې دا فرض دي چې هغه دا عقیده وساتي چې هغه صفات الله رب العالمین ځان له ثابت کړی دی په قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا په سنت کې ثابت کړی دی چې دا ثابت کی بغیر د کوم مشابهت نه چې د مخلوق سره کوم مشابهت ولري ځکه د الله پاک ذات چې دی هغه د مخلوق په شان نه دی.